د کلی د کورونو لوی خونې د دیوال پورستې سر کې د کالوي بستر او قیمتي شان د احودل لپاره به ګوګ جوړېدل د دې ریواچ اوس هم په یو نه یو ډول فاتې دی پښتون چې لاره یې ډیره برخه غریبانه نو اولادونه لمور او پلاسرې یو ځای په یو کوټه کې ژوند کوي دا انلته چې د پښتونونو د اوسیدلو کوټې نسبتا لوی وي دا هر خونی په پاکي د خختو یا خټونو جوړ تقریبا یو متر په اوډوالي او یو یا یو نیم متر په لړوالي مخامخ د ری یا سلور دیوالونو په ټیګو جوړ شوی دی دا ګوګنوميږي د دیوالونو د بکسونو پسېری او پرسر باندې لړګي ورته اهدل کیږي ا د لړګي د پاسه یو مخصوص ټوکر اچول کیږي چې هغه ټوکر ته هم په شین سیمه کې ګوګوي د ګوګ سره د ویدې د لوبستری او د لکیګي او لاندې د کالوی او جامو مخچانی وی چې اوس شي زاینوي بکسونه اخیستې دي. لسره دا, دا و چې توتو بادام او انور میوه د خند کول لپاره هم ګوګ خو زای بلل کیږي. د پښتون په اکثر استیمو کې پر ګوګونو باندې د انا او د نکن را پات شوی کمبلې زړی غالي یا سترنجي اچول کیږي. خوب ازینو سیمو کې د کورنوي کمبلی چې هر ورځ نه کارول کېږي او یوازې د ځنګړو موکو لکا اختر غم او خالي لپاره ساتلوي په ګو کې یې ښیوي د ګوګونو د پاسه پخه پا او منځم ډول او د ويديو 23 لکا تل تک نالیانی قربچی او بلختونه وډل کېږي د یوې پیغلې د کوټي پرمحل خو کور وډل هم د خځې په مهمه وړیاو کې را دي خسو هم د کور د ودول او ګوګونو دود اوست د پښتنې سیمه او افغانېستان په ټولو خارې برخو کې تقریبا لمن زتلې خو پځینو برخو کې اوس هم په ماډرن ډول تسترګو کېږي او او ځيني خاريان په وغبن کې کالې پر ګوګونو باندې ګړي او ځيني خاريان او پرمختللې خلک یا په بل معنا مالدار خلک د خو بلا بیل خونی لري او د ګوګونو رواج لمنځه وړي دی